أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم وأخاه ويريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟ इज्जतमंदो वाक़या हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बयानिदा और वाक़या हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम द कुरान करीम मुख्तलिफ सूरतों की जिक्र शवीदा हुया साथे इज्जतमंदो पहाड़ी और सूरत की चिदा वाक़या जिक्र शवीदा जान जान ला मकसदी जान जान ला यो पैगाम और गरजी पकी उस पदीजे के दा वाक़या द मूसा अलैहिस्सलाम ची बयानी दा द पारा द तसल्ली द जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और द हर यो मुबल्लिग और बिया दा वाक़या द मूसा अलैहिस्सलाम व मुख्तलिफ मराहिल बांधे तकसीम दा बाग मराहिलों के बाज़ी मरहले तासूबे और बाज़ी मरहले इंशाअल्लाह उबवे उस प्रदेश के वेना दाग मशरानो दाग घटानो दाग वज़राओ जिक्र गई चिकम द मूसा अलैहिस्सलाम मुबारक याहू खड़े व चे इन हादा लसाहिरुन अलीम और दा बेना के ची युरीदु अन युखरिजकुम मिन अर्दिकुम दद इरादा दादा चिता सोबासी दजमक उस्तासुना नुफमादा तामुरून पस मशवरा कवई तासु सरायरा कवई तासु हालांकि दा बेना पदीजे की हुई चिदा मशरानो वज़राओ गठानो दा और बसूरत शुआरा आयात नंबर 34 की बराशी चिदा बेना द फिरौन हुआ अल तवी चिदा बेना द फिरौन और दन तवी चिदा बेना क़ाल अल मलअ दावीवा नो जवाब बदर कोम होलगनी आयात तर्जुमे तवत केदा नो कुरान करीम हुई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल अल-मलअ वैल मालदारों घटानों
نوابانو جاگیردارو وڈیراگانو الملو وزرا غټان نوابانو یردا د کم جیو اد کم قومو ومن قوم فرعون د قوم د فرعون سیوی وی ان هذا لساحر علیم بیشک دا موسی لساحر علیم خامخا جادوگر پوها دی جادوگر پوها او دد اراده صدا بیوریدو اراده گئی ان یخرجکم چی اباسی تاسو من اعوذکم دزمک استاسونا فماذا تأمرونا پس مشورہ کوئی تاسو پس رائے استاسو دمر اوران دیخوا والفلام سوئی یریدو ارادہ گئی ان یخرجکم چی اباسی تاسو من اعوذکم دزمک استاسونا دجادو پزور باندی فماذا تأمرون پس مشورہ کوئی تاسو رائے را کوئی تاسو چی سوال سو گویا وزدا خلق پاری او یقینا دا د سیاسی خلقو یو لوبه ده کنه چې بس خلق پاروا خپل سیاست کوا سیوا د علماء کرامونا چې کوم حق پرستی او یقینا هغوی زمون محسن دي او یقینا هغوی زمون لپاره لوی محنت اور دفاع کوي په دې سملو کې ناس دي الله دوله جزای خیر الله دوله جزای خیر نو زکای دی وی فماذا تأمرون پس مشورہ کوي تاسو مشورہ کوي تاسو نو وګورا دلتوي چې دا وینا چې دا قال الملو دا دوزر او دا غټان او دا نوابان او او په صورت شعراء کې وینا چې دا وینا د فرعون دا وګوره له صورت شعراء آیات نمبر 34 وګوره شابه تکړه صورت شعراء آیات نمبر 34 نولسم سپارہ قال ویل فرعون للملائ حوله اغوزر آوتا اغتالی سٹوتا حوله چچا پیرا ددانوا ان هذا لساحر علیم یقینا دا موسیٰ لساحر خامخا جادوگر دے علیم پوہا یریدو ارادہ گئی ان یخرجکم چی اباسی تاسو من ارضکم دزمک استاسونا بسحری پجادو اخپل باندی فماذا تأمرون ایزے وی فرعون وی او آلتا وی قال الملأ نوز بسکو وی بالکل وینا دا فرعون دا انکار نکو خو خبر دادا چی دا دا فرعون اگر تالی سکیو کرنا تالی سکی نی
نو د دوی همیشه په خوله باندې هغه وینای چې کوم دغه خان او د نواب د خولې وینای شیخ القرآن به وی کنه الله دې ښه ساتي هغه یو خانو د خپل نوکر سره په اخکار باندې ووت نو په هغه ځنګل کې تېنه لاره ګډه وړه شوه نو غریب په دې ځنګل کې منډې تړلې وهلې خو لاره یې ونه مونده شپه پې شوه تمامه ورځ تېره شوه وږي شوي ومو نو د لرې نه یو ځای کې لوګی ولیدو نو اسونه هغه طرف ته متوجه کړه چې یاره ځو ایزې به څوک نه څوکي نو چې لاړه یو جومپړه غوندې وه نو بس دنده شو جی مسافر یو لاره غلطه شوې ده هغه جی و شپه ده شپه وکړئ روټۍ موټۍ وکړئ بیا به درته سهار لاره سمه نو د غریب سړي رسۍ سبزي به نو هغه چېرته هغه بینګن وغیره پختري هغه تور ونیسئ نو دې خو وږي نو چې وخوړو یاره ماشاءالله وایي څه خوند یې وکړو څه زبردست دغه دی وای نو هغه نوکر وي او که نه خان دا خو ډېر تکړه شی دی دا هډوکو له طاقت ورکوي دې کې ویټامین اے بي سی فلان کې فلان کې او بینګڼې اسمان ته ورسوله سهار شو هغه ته لاره کوڅه وښوله خان لاړه سموده وروسته بیا راغی نو دې ځله لاره نه وه خطا کړې هسې تپوس ته راغی نو چې راغی نو دعا سلام وشو هغه ورته ډوډۍ بیا کېښوله بیا هغه بینګړو نو دې ځله خان موړ نو چې هغه نوړۍ خولې ته کړه یا لکه وي دا هم څه شی دی چې روزانه یې دښکه پخی روزانه دغه پر دا څه شی دی هغه نوکر وي او که نه خان دې رنګ ته وګوره تک تور دی آبادي دی اګیز جوړی او دا کوي دا کوي دا کوي هغه زمیندار غریب دی نوکر دی خولې ته ګوري یو ساعت ورته ګوري بیا وي ظالمه هغه تېر ورځو کې خو له تا هغه خبرې کولې چې اسمان ته دې رسولی او اوس دې د بره نه راوغورځو کښته دې ورسو هغه ورته یې زه ستا د بینګن نوکر نه یم زه د خان د خولې نوکر یم خان چې څه ته ښه وي نو زه به ورته ښه ویم خان چې څه ته ښه وي نو زه به ورته څه ویم ښه ویم نو دا هم ده ای د خان د خولې نوکران نو خان ووی چې ان هذا لساحر علیم نو دوی به ووی چې ان هذا لساحر علیم خان ووی یرید ان یخرجکم من ارضکم فماذا تأمرون دوی هم دغه وینا وکړه دغه وینا وکړه اوس خلک ډېر دی نو چا یو رای ورکوله چا بل رای ورکوله چا یو مشوره ورکوله چا بل مشوره ورکوله نو قرآن داسې لفظ راوړ هغه ټولو ته شامل دی قالوا ادع به ارجه طمع ورکا دلرا واخاه او رور دلرا یو معنی دویم معنی قالوا ادع به ارجه بن کا دے و اخاو او رور ددا او درم امانا قالو قوی بی ارجها رستو کا دلرا و اخاو او رور ددا لرا و ارسل فی المدائن او اولگا پکرونگی حاشرین جمع کونگی حاشرین جمع کون کی شورتونے گا پدے گلو کے اے چھ خخ جادوگران تالا راو نو معلومی کی دا چھ دا جادو دوی پدے گورنمنٹ کے لکا دا سرکاری طور باندې منظور شوی چھ دا کور نبا یو کس جوڑی نو زکا خدا ہوئی کنا وَأَرْسِلْ فِي الْمَدْآئِنِ او اولگا پکلوں کے حاشرین
جمع کون کی یاتون کا چراولی تاسوتا ہر یو جادوگر پوہا ہر یو جادوگر پوہا ہر یو جادوگر اور قربان چمدہ اللہ دا ذات اللہ ہر پیغمبر لا داغد دور و دا وقت مناسب معجزہ ورکڑی دا موسیٰ علیہ السلام پر دور کی دا جادو زورو دا جادو غلبوا دا جادو چرچوا اللہ داسی معجزی موسیٰ علیہ السلام لورکڑی اور پر موسیٰ علیہ السلام باندے ظاہر اکڑی چی دا اگا جادو اگا باطل والے اگا خلقو تسرگن او خلقو تیداو خولا چی جادو جدا شے دے او وہی جدا شے او دا عیسیٰ علیہ السلام پر دور کی دا طب چرچاو او لوی حکیمان خو آگا لوی حکیمانا دا یو سو مرزوننا غویم نا امید شوی یو مادرزات نابینا یو برگے مرز اللہ عیسیٰ علیہ السلام پلاس باندی داسی معجزی سرگن دکڑی چی داغا وقت چی کم لوی حکیمانو اگا حیران و پریشان پانش اور دا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر دور کی دا ادب دا شعر و شاعر زور و فصل اے غلبہ نو اللہ دا پیغمبر پر جب باندی دا سے کلام جاری کا چی لوی ادیبان لوی شعراء داغے پمخ کی دن نشو لوی شعراء اور طول گویا شو پدی باندی چیر دا بشر کلام نہ دے دا کلام دا اللہ دے نو زکائی جوینا کئی چراولی تاسو دا ہر یو جادوگر پوہا شورتا لالا کلی پا کلی گردی جادوگران را کھولے او دا موسیٰ سر مناظرہ دا جادوگران را چرالا قرآن وی وجاء رال جادوگر فرعون سخا قالوا اوئبی انا لنا لأجرنا اے بیبا زمند پارا لأجرن سا ان کننا نان غالبین کشوم انگا زرور غالبا جادوگر فرعون توی خواہ وی انا لنا لأجرنا اے بیبا زمند پارا سا انام کشوم انگا زرور غالبا قال اوی فرعون نعم دیر پا نخروی ملک تے گا نا خان دے او دا ملک و دا خان آواز توبہ و باز دا دے چی آواز کی تبوی چی کٹے گا دا ملک نہیں دا خان دا چودری دا مشر دا آواز بانے تغورو کا گا نا دتا چی آواز کے دے چی جواب ورکی نو تب وہی چرتا کٹی اٹھران کا کٹی خاک کا نو چی سنگا دوی داوی نو دو ورتی نعم آو بالکل اور بیاد داوم تو ہم ہوئی وَإِنَّكُمْ لَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ زما اساتذہ زما شیوخ با مانا قولا وَإِنَّكُمْ لَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ انعام ہو اخبر پزیبانی کچری تاسو زرور شوئی غالب شوئی نو وَإِنَّكُمْ
لمن المقربین نتاسب زماد تالی ستون شئی تاسو زماد تالی سٹائی دا درس کی تالی چھٹی بھائی شیخ القرآن دا پنچپیر رحمت اللہ علیہ کاغذ وانا کولا کنا وَإِنَّكُمْ لَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ یقیناً تاسبا خامخا زماد تالی چٹون شئی خوئی مزی کوئی دا گوتی پیرا گاگے خوئی مزی کوئی او کنا لفظی مانا کئی نو کا لفظی مانا قال اوئی فرعون نعم آوا وَإِنَّكُمْ لَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ یقیناً تاسبا لَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ دا آغا جانا شیحا المقربین چکم نزدید ایمانتاها یا دیم اندازا وَإِنَّكُمْ لَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ یقیناً تاسبا دا نزدیکانون شئی نور بلاتا نیجی قالوا یا موسیٰ اگر وزرالا خلق اولاد دی یو طرف تا جادوگر دی بل طرف تا موسیٰ علیہ السلام ندارہ کئی نظارہ کئی تیر سوک بزرور کی گی او سوک بکمزورے کی گی او پدیجے کی تفصیل نشتا تفصیل پر صورت توحا کی نو بس غرض میں خالی نن دا درس افتتاوا نو انشاءاللہ قالو یا موسیٰ ویل جادوگرانو اگو رہے عدبیو کو اللہ دا دی عدب دا وجینا دا ایمان دولت ورطا نصیب دا ایمان دولت ورطا نصیب کو نو باقی تفصیل انشاءاللہ اللہ دون را کریں سوا اللہ رب العزت کی زمان دا درس اقبل دربار کی قبول و منظور کی بالخصوص زمان دا مور اپدار لپارا زمان دا نیانی کن لپارا زمان دا تمام اساتذہ کرامو اور دا شیوخ لپارا دا تمام اہل حق علماء لپارا طلباء لپارا طالبات لپارا دا تمام عالم مسلمانان لپارا اللہ رب العزت کی ذریعہ دا نجات ذریعہ دا خلاصائی اور ذریعہ دا بخانے اگردی اور جس عمر مسلمانان دنیا نا رخصت شوئے دے اللہ دا طول بخانوں کی اللہ دا طول درجات بلن کی اللہ دا طول قرآنوں تا دا صبر ورکی اور جس عمر پریشان دی اللہ دا طول پریشانے کو خوشحالو باندے بدل کی اور جس عمر بی اولاد دی اللہ دا طول جوڑے دا اولاد دا نعمت نرگ دی اور چاچی نارینا اولاد نشتا اللہ دا غو جوڑے دا نارینا اولاد دا نعمت نرگ دی اور چکم اولاد والدی اللہ دا غوی اولاد سر زمن دا اولاد نا اللہ دا خپل پر دین کی قبول کی اللہ دا خپل دین سا پایان دور کی اللہ دا خپل پیغمبر صحیح عاشقان دور کی اللہ دا خپل مور و پلار صحیح فرمان بردار تابدار خدمتگار دور کی اور جس عمرہ ملنگان دا اللہ دا دین لپار لجابی اعلائی کلمت اللہ لپار لجابی اللہ دا طول اسر خصوصین دادو کی اللہ دا طول اسر خصوصین دادو کی اللہ دا مونگا طول گناہونا معاف کی اللہ دا مونگا طول خاتمہ پا ایمان بانے نصیب کی اور خاص کر وقت پزن کردن دا خیستہ کریمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اللہ دا مونگا جوابانی جاری اور ساری و ساتھی واخر دعوانا